صحابه د پلار نتاو دی نبی علیہ السلام چراغ ورتو اے حذیفہ راغالی وز مبارک دی شان پلار دی جنت تلاڑو اے حذیفہ مبارک دی شاہ حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتوئی مور او پلار میں در نصدق شاہ ہما دے او شک دے اگر شک دا دے چہ زما دے پلار دے سینی نا دے مسلمانانو غش اوتل دی سر بس کی دی دی غش حساب بکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورتوئی دوی دستا دے پلار پہ چند گرون نہ کڑے او یاد ساتا حذیفہ ستا دا پلار پہ جت گرو چ شوی دا نستا ملگور رون تڑیر ستما او تو کر سیندلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اری او صحابی را نزدے کولو دا انصاری صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام زان ترا نزدے کولو دی پمنڈا یمان رضی اللہ عنہ بانی ور پرے وتلو دا یمان رضی اللہ عنہ پدی سترگ کی خوری پرتی وی دی زے کی دا چ غرز دلے غرب سرا ندی زے کی خوری پرتی وی نو دا انصاری صحابی جبرا اوستلا عزیزان اے جب ادا سے او پدی استر گو دی خور با دی داسی مگی نبی علیہ السلام مبارک داس ورت اولی دل ورت و اے انصاری صحابی مبارک دیشا پتا باندے استا پخانہ دان باندے اللہ دے جہنم اور حرام کڑے لو تازماد عاشق دستر گنا خوری پخل باندی پاکی کرے دیوتا راتا ہوں ورطوی مورو پلار می درن صدق شان ماد جہان دیر خواگ سیزونا او خوشبوی دار سیزونا لی دلی دی خود یمان دستر گنا چی کمی خوری زما پا جب باندی او لگی دلی واللہ زما دی دو خود پزاد قسم وی چی دا شاتو نظر چند خواگی وی او تو مشکن خوشبوی دار وی دی دستر گو خوری وی سترگی ورطا پا جب باندی پاک اکڑی ار یو صحابی بارات لو یو صحابی راگے سادر پیدا سی اوہ حلو دا سی پیدا سادر پا دی مخ باندی اوہ حلو مخی ورطا پاکو بے پا دی غار باندی اوہ حلو بے پا دی لاسنو ورطا اوہ حلو انتر دیچی عشق کے راگے دا حذیفہ دا پلار وینے پا کپڑا باندی پاکا اولو خون ورنکو روگن دی دا لاس پیدا سی اوہ حلو پا دی خبل شو جب باندی راک کلی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ورتوی واللہ د حذیفہ دمر پاک وینا دا چې دا چا د بدن سره او لګی دلا د چا د کپڑے سره او لګی دا وې دي انصاری چې کله وفات کېدو وصیت کړو خپل بچو ته چې اے بچو کله چې زه وفات شم نو زما ک نور کفن او کنو خدا صادر زما پستر ګبانې دا سی واچوي چې کله قبر ته زخکته شم او مالا پرشتی راشی مان تپوس کئی مر رب کا رب دی سوگ دے پکم دین راغلی نزبا ورطا ہے مان تپوس مکوئی ما پستر گو باندے تحفوی نکی دا خوزے پد پلا راوڑے دا ما دا یمانوی نراوڑے دا یمان چی پکم زے کیوی ما آگی تا ارسوی دا دا صحابو دا نبی علیہ السلام دا صحابہ وینا ہوئی برکت تا پارا ساتھلا دا محبت تے دا پیغمبر علیہ السلام و سلام او خود کی پا دو مڑو باندے پا دول مڑو غم جنو خود پا دی دو نبی علیہ السلام دیر غم جن شو یوی ترا یو یمان رضی اللہ عنہ یمان بانے والے چی یمان دا کافر پس منڈا والا او دا کافر پا منڈا کی دا مسلمانانو دا خپل میلنا بے چکم صحابہ دا نبی علیہ السلام دا صحابی شہید کرو حذیفہ رضی اللہ عنہ مبارک آگے ویلی واللہ کہ زمان لرگانے وے یا زمان خوان دے وے ما با دے صحابہ تا پنی کا کرے وے کہ دا کم دا لاس زمان پلار جنت تلار دا اس آگا دا ایمان رنا دا دا آگا دا ایمان قوت تے دا آگا دا ایمان نور دے چی زرکی وی چاہتے تا پوسکو چی تا دمرا لویا جذبی سر ڈک خبر ولی اکڑا وی گورا اغا صحابہ چې زما پلار شہید کړو اغا صحابہ د نبی علیہ السلام اغا صحابہ چې هغه ته په دې وخت کې د محبت سترګو دومره درانه راوړو
چې هغوی ته په دې وخت کې د جیهان په مخ باندې خپل پلارم د پلار په حیث نه ښکاره کېدلو، هغوی به خپل پلارم قرباني کولو. عزیزانو، دا حذیفه رضی الله عنه ته صحابه ملګري ناست دي، تابعین ناست دي، تبه تابعین ناست دي. عبدالعزیز رحمه الله نقل کوي، فرمایي چې زما تره ته وایي چې کاش دغه وخت کې مونږ وای، د نبی علیہ السلام په وخت کې مونږ وای چې مونږ څه کړی وای، مونږ غزواتو کې ځان قربان کړی وای. نو ډېر داسې ملګري ناست وو، نو وایي زما تره حذیفه رضی الله عنه وایي هغه ورته مخ را واړو، ورته وایي دا ارمان مه کوئ، زه د تنور څه نه بیانوم، خو وایي د احزاب واقعه زمانه واورئ. کومه واقعه؟ احزاب واقعه. وایي د احزاب واقعه څنګه ده؟ حذیفه رضی الله عنه شروع وکړه، وایي د احزاب داسې واقعه وه چې موږ نه بره طرف باندې ابو سفیان او د هغوی ملګري پراته وو، زمونږ خیمې د هغوی د غشو لاندې وې، او په لاندې ځمکه باندې بنو قریظه پراته وو، زمونږ د بچو، زمونږ د ښځو، زمونږ د مال په ټولو باندې د هغوی ظاهر کې بالکل صرف اشارې سره ورتللو. نو موږ سره دوه یرې وې، یوه یره دا وه چې دلته را باندې دشمن بره دی او هلته را باندې دشمن ښکته دی، لاندې به زمونږ بچی پیمال کی، زمونږ مال اولاد به پیمال کی. سخته نه سخته ورځې وې، او داسې وخت راغی چې د شپې لگا هوا یخه شوه، نو محبوب مبارک ته منافقان راغلل. څوک ورته راغلل؟ منافقان ورته راغلل. منافقانو ته پته ولګېده چې اوس مسلمانان تنگ دي، نو اریو براتلو دا آواز به کولو، ان بیوتنا عورا، زمنگا کورونا خالی پرات دی، زمن کورونو باندې خطر دا، مون باندې حمله دا، مون له اجازت را کا یا رسول الله مون زولان. نبی علیہ الصلوۃ والسلام عادت طیبہ دا دے چې د جنگ په میدان کې چا به اجازه غوښتلا، نبی علیہ السلام به ویلې زا یو ډله راغله، هغوی لاړل، زه ناست ما، بله ډله راغله، هغوی مرانه لاړل. موږ د پیغمبر علیہ السلام ملګري تقریبا درې سوه څه د پاسه پاتې شولو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام غمجن دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپه دی. خبر ورته راغی بنو قریظه غشی برابر کړی دی، بنو قریظه مورچونه بار انتظامات لاندې سکوټی د ځان نه ټوله راغونډه کړې ده، حمله کول پکار دی د نبی علیہ السلام په صحابه کورونو باندې. دا خبر منافقان راوړ، زه وایي ناستم رسول الله مبارک با د ډېرې غوسې نه کله دې خوا ولیدل، کله به دې خوا ولیدل، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغ، اے حبیبا، اے د رب العالمین حبیبا، د دې ظالمانو کورونه خالی نه دي، دروغ تا ته وای، وما هی بعورا، کورونه خالی نه دي، دروغ وای، خو ځان درنه اویستل، دا منافقان دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بی فاطمه تا جواب علی گلو، اے گرانی لوری، سشت دے خیمہ کی کنا، اے بابا جانا، زمنگ دی پر رب لا یزال قسم ہوئی، من صرف ستا پو درود باندے او دا اللہ پا ذکر باندے وقت رو، نخو تو عام شتا، نخو من سر ستوان شتا، مور مبارکم بیمار دا عائشہ بی بی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں وہ دا واقعہ زما وی تر بیان ولو ما جڑلا، عبدالعزیز وی ما جڑلا، تر می لگے دے واقعہ ای بیان ولا، وہ دی دوران کی رسول اللہ مبارک میرا گئے، ما تو اے حذیفہ شپراغ للا، آگی طرف تا ہوا معلومی گی، خودی طرف تا ہوا نرازی، ما ته جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام خبر راوړلو، دا غوی په مېز کې یو بل سره د رای اختلاف راغې، د یو یو رای دا او د بل بل رای دا، خدا حال معلوم اول غواړي. حذیفه وای وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر ما ته وکړه، وای ما سره اسنو او زما یخری کېدلا، خ
خوی ما ته زما کور والا یو صادر را کړو اغا وړو کې خلک ګرمو نو وی ز لارم اغه خپل یو ډډ طرف ته خیمه غونډه کې واغې ته کیناسم ډډ می اواله او دا صادر می پزان داسې واچو چې زه پکې پټ شمه او لګ دا بدن می د یخنۍ نه محفوظ شي. وی رسول الله مبارک رو زما خاطر نزدې کېدلو ان تر دې چې زما دی اوګي مبارک زما اوګي ته لاس مبارک د رسول الله مبارک را ورسېدو نو چې لاس کې خدو ما ته وی قم یا حذیفه پاس اے حذیفه زوی پاس دلما ما د ځان صادر راغونکو ما د رسول الله مبارک په تلو باندې واچولو د خپې مبارک مورته پټه ما ته وی اے زما ګرانا احزاب اغي طرف ته وګورم اغي خلق باندې باد دے هوا دا سلی دا الله جل جلاله فرمائی یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله اے مومنان یاد کی زمان نعمت اذ جاءتکم جنودا کل چراغ لتاسو باندی لخ کر لم تروها تاسو نلی دلو اغیلرا اللہ رب العالمین دا واقع ویدا آیتون زماتر تلاوت کول وکان اللہ دے اللہ رب العالمین زماتر لگیش دی رکو ترجمعی شروک وکان اللہ دے اللہ رب العالمین بما تعملون بصیرا ستاسف آمالو لدن کے وی حذیفہ ویل زما وی تر دا خبر کولا وی نا گہا نزمونگا ٹولو خیمو کی خاموشی رال ما تا محبوب وی پاسا زبا سید لما ما تا وی لارشا دا آغی خلقو دننش پی حال احوال معلوم کو ما تے روڑا وی زما خی اخنی کی دلا وی پاسی دما دا سی لرزی دما محبوب می پوگا باندی لاس کی خدا یو لاس اللہ تبرکو یو لاس مبارک زما پوگا پروتے رب العالمین توی اے زما کریما اے زما مہربان خدایا ما حذیفہ پا اولی گلو دشمن تا حال معلوم اولو دپارا یا اللہ زما دا صحابی زما دا دراز مل گرے یا اللہ دبرنم ورسر تشا تی دبرن حفاظتو کا یا اللہ دخپو دخوان مخینا تو حفاظتو کا شاہ دخوان یا اللہ تو حفاظتو کا یمین نہیں تو حفاظتو کا شمال نہیں تو حفاظتو کا یا اللہ زمان مر گرے روغ رمڈ ما ترا اور سوا حسے پوئی مادہ سی زان اخو زولو ماویل زمان مورو پلار در نقربان شاہ لارا اخنی لارا لاس مبارک مخکل کو لاس راہ کا ما لاس مبارک کل کرلو زداسی پخندق ورپور وطلم دیخوان سلمان ما تا سادر اگود کو زیلان دی اگر زولم واللہ ما تا اخوا خطل گرانو اخوا خطل گرانو حذیفہ وی زمان دی پرب دکابی قسم ہوئی سوک راگے ما تے لاس راکو ما پی جندلو نا زی اوچت کرما مخام خیمہ لگی دلی دا در رب العالمین راست گوری اے غیرت مندو خندق نہ دی خوا امان دے خندق نہ اخوا دکانو باران دے سیلی دا خندق پوری سیلی راشی واپس تاوشی او حذیفہ وی پو خدے قسم دے چی ما دکانو آوازو نہ اورے دل چی پدی یو بل بلگی دل ماویل خدای دا سرنگا سیلی دا اوی نا گہانا محبوب مبارک صحابی وی وی نا گہانا نی اولی دل چی او چد دنگ سرے والار دے او پور باندی لاسونا اڑی را اڑی اور بلی گیو دا اور سیلی کل دی خوڑی او کل دی خوڑی او دی اور سر تاوی گیو دو آواز کئی چی اے خلقان نور دے میدان کی ندلات او دو عزا طاقت رسیگی نن پا دے میدان کی طاقت دے جناب رسول اللہ دے خدے دے منی سر ہوئے بیا ہوئے اے خلقا پا دے میدان کی ندلات او منات زمان دے خدایانو طاقت ختم شو
نن پد میدان کی د جناب رسول اللہ د خدے طاقت چلی گی خسے پوی ډیر خوشاله شما دنن لاړوا د خیمه پټ می اوچت کو خیمه باد کلا داسی کی کلی داسی کی پو اور ولار سر احسان گرمی مخراتاؤں کو خی طرف تے اکتل گس طرف تے اکتل بیا بل طرف تے مخوالو اگوری کے سب ناشنا سڑے راغ لے وی دا من نے پاس ہوئی وی زما سنگ کے ابو عامر ناس تے آہائے خدایا ما سر غشے دے زرکی را ترالل چی موقعنا دا خو ابو سفیان دے دی زما دے رسول اللہ بسی جنگ ترا غلے دے ما غشے را استلو دا رسول اللہ خبر را یاد شوا ما تاویل اے حزیفہ خیل کوان چی پام کو وچا باندی گزارو نکی کہ ہر سمر مقدر تھا آسان را لکھو گزار با نکے ازان با نخ کارکے واپس پراز روڑی گنے وی زمان دا غشی لاندے ابو سفیان دم رنیز دیو چکا ما غشی لری کرے ندا دی مرائی مخامخ بلکی دلا خود امام الانبیاء حکم را یاد شو چھتا امیر اطاعت خلاف ورزی با نکے نو ماخ پلغش واپس واچو یو بل نہ تپوس کولو ما ابو عامر تپو گلاس کی خودو تو سو کے وہی ماں تو مانا پہ جانے مال چیئر سو تانا پہ جانم وہی سے پلان کے ماں وہی بے میں پتی بل تر پلاس کی خودو تو سو کے وہی اگر ولی ولی تو مانا پہ جانے مال چینا تو سو کے سر کو سردار حکم کرے سردار حکم کرے وہی سلور والو کسان پوگا ملاس کی خودو راز میں معلوم کو وہی آغا تور سڑے چھتے چاپ اور باندی لاسون اوختل را اوختل دا ابو سفیانو وہی ماول چھ باس وہی اغور طویل چھ نور دے میدان کی پاتے کی دل نشو او شاہ بسے چھ کم سپنگیری دی آغا دشپے اولے گئی مال اولے گئی او تسو ظلمی ایسار کئی چھ سباش پشوا نو دا تمبان با اس پودو او زبا خوچھ ننش پاکی ٹھول خلق ورزان اوبا سی حذیفہ وی رضی اللہ عنہ وی چھ خبر ختم شوا وی ناگہان دی پٹ تا میزان را اگود کو وی پٹ میں اوچت کو را امی دانگل وی تیارا و دسوا چھ کچا بخبل لاستا قتل نو لاسی نشولی دلے وی ما پا تیارا کی زان را اور سولو عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ وی زمان تر چھ کل دی خبر بیان اولا چھ زکل خندق تراغلم نو دو خوشالی پیغام میرا رسولو وی پا خدای قسم اگا لان دی جوار نهر مال ادا سخکارا کی دو لگا دو پوٹا لختے چیوی وی ما ٹوپ کو لان دی وی چکل لان دی انا للہ و انا الیہ راجعون وی چکل دی خندق ترانیز دیشم نو وی ما تا یو شل کسان پا اسون سوار رالا سو کسان سو کسان شل کسان پا اسون سوار رالا وی پٹکی پسرو سی پسرو دے پٹکو والا جواب ہم پورا رانو کو صحیح بسرو یاد ساتے ار غزویل چھ مجاہدین تو فرشتے راغلی داوی بسر بسو پٹکی بو زمن استاد دی جماعتن کی بد سپنگیرو بسر سو پٹکی بو د مشرانو بسر بسو جرگی بسنگ حل کی دلی ہا دا سپنگیری برالل غٹے غٹے لونگے بے والے وے آ دا خستہ دو قولی غٹے ٹوپے بے بسر وے جرگی تا بچرالل پا جرگا کی بھائی اوران مسئلی پا اشارو حل کولی اوز دا جرگی مشری بدماشان کئی سوگی کئی یو لبوگا بانے ٹوپا کی دیو منے کئی نہ منے گنی با دیشتا پا در نا ادھر گم گورے اغریبوی دا اشتا در پاتے دو نور دا می دو خدے خیر کی پٹکی لارل دو حذیفہ کرامت ہو رہی دو حذیفہ سو گو رہی کرامت گو رہی پرشتی چھ صحابی گوری دا داگا کرامت تے داگا سشدے حذیفہ وی ما تا پوسو تا سی سوکر روانی زما مخ ترالی ورتا وی منگا اگا لخ کریو منگ اگا پرشتیو چا اللہ را اولی گلو او اے حذیفہ پتا باندے ام سلام دے اپا جناب رسول اللہ ام سلام آیا جناب رسول اللہ تا آیا چھے پٹول خندق باندھی پرشتی تاوی گی دا شل پرشتی چھت گور دا پاسون اسوری دا منگا پرشتی راغلیو میدان جنگ تا راغلیو دشمن بانے روپ اغرزی دلو ساسی دشمن ختم دے دشمن مروان دے
حذیفه بن عمان وی دی خوشالی سره می فورن چې لختی تر خندق تر اور رسیدم لس گزه خندق داس را تخکارا کیدو ملک دو پټه دی وی لاندې می او دانگل او چې می او دانگل نو فورن می आवाज کو چې زما مور پلار درنه قربان شه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی لکه نبی علیہ السلام ما سره داسې سلمان فارسی اترولو چې زما د اواز سره ورته زر لاړ شه او حذیفه راغی وی ما د نبی علیہ السلام دا خبره واورېده الن کې د نبی علیہ السلام خیمه د خندق نه ډیره لرې وه او د سلمان فارسی دا خبره مې واورېده چې یا رسول الله ورغلم وی چې څو مې سترګې رپولې کس راغی او څادر یې را ښکته کړو ما ته وی ونیسه څادر ما څادر ونیولو او بر را وختلم چې را وختم نو د سلمان خیمه او مورچه داسې وه او زما د معشوقې مورچه داسې وه سخته تیاره وه ما وی منډه کړه مال سلمان فارسی آواز کی اے حذیفہ کم خالاڑے اوچت ما کری مان لاڑے ما تو اے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ زچ پکم لار روان ما زمانہ وڑان دی اغلخ کرد پرشتو در رسول اللہ خیمی تلاڑو فوراً ارسیدما د دو کون سردار پا مانزا ولاڑو یو رکات کړو یو رکات باندې قیام کو وای ما د خیمه صادر اوچت کړلو وای نبی علیہ الصلات والسلام مانځکه مات لاس را اوبوت کړلو ووري او خپل شریف مان را تا او کړلا نبی علیہ الصلات والسلام په قیام ولاړ دے او ماته په سر باندې داسې د ماشوم غوندې سر او ټپولو نبی علیہ السلام رکو تلاړو او زما په سر باندې لاس وخی کله چې رسول الله سجدی تلاړو زیزان سر سمخ کتا کلما در رسول الله زنگون سر زما سر لگی دلے دے او نبی علیہ الصلات والسلام د ماشوم پشان دے التحیات للہ یو خو التحیات لولی بل طرف تا زما پر سر باندے لاس مگی د ماشوم پشان دے کله چې رسول الله مبارک سلام وګرځولو حذیفه بن یمان وای شونډې مبارکې را ښکته کړلې سو زما د سر نه واپس پل صادر لرې کئ نو زما ستندې او سر دواله ښکل کړل ما د ځانه صادر لرې کو بیا زما تندې د صادر نه بعد بیا ښکل کو زه په ډېره مینه باندې د نبی علیه الصلات والسلام د لاس یو طرف کولوما او جڑا د مینی نارالا ما ورت ویل یا رسول الله مبارک شاہ اے د الله حبیبا مبارک شاہ لاڑو لخکر لاڑو لو ما تو اے حذیفہ لخکر خو لاڑو مشرکان لاڑو لو کچھ پلار کی دی چا سر ملاقات شوے دے داوی خبر رات بیان کا اگر خلق سو گو پا کم رنگ کی دی اولی دلا ورتو یا رسول اللہ پٹکی بسرو اسنو باندی سوارو پشمار شل کسانو ما تیڑم بے سلام ویلو بید سلام نبادے تا تدا ارشاد را کو چاغت ہو آیا چی دشمن دے لارو مبارک دشا د جنگ فتح بغیر د جنگ نه الله در نصیب کړه حذیفه رضی الله عنه مبارک وی دا واقعه بیانوله وی صحابه ناستو وی تابعین نور صحابه بازی کشرانو هغه وخت کې دغه جنگ طاقت نو وی نبی علیه الصلات والسلام د صحابه دا خبرې واورېدي حذیفه ورته ویلې چې د مخکې خلقو ایمان ډیر مضبوطو د مخکې خلقو ایمان سو زما مقصد د دې خبرې نه دا خبره ده چې د مخکې خلقو ایمان مضبوطو د رستو خلقو ایمان هغه سي نه پاتې کیږي سمانا زبرت لن یو مثال درکم یو پلیټ لګېدلې دی او دې لیټ ته بجلی راځي خو بجلی ډیم راځي سر راځي دې ته ډیم راځي او دې بلب ته پورا راځي د دې بلب رڼا به د دې نه خامخا تیز وي کوم سینې نه چې د صحابه وتا رڼا میلاوېدلا اگر ڈار ایک ملاقات دا نبی علیہ الصلات والسلام سره نو داغی برکت داو چه داغوی دا ایمان رنا دیر تیز وا زمان دا ایمان رنا نسبتاً
ورس پا ورس باندی کمی کی زیتی کی نا ورس پا ورس باندی خط رازی برا نزی ندری و خبر و خیال و ساتی رازم آخری خبری دا مرحلی دا حذیفہ بن یمان چی آغا کلا وفات کے دو نو آغی تا خپل خپلوان ناستو او دا آغی آخری خبری لکل کے دلو آر یو بد پا زر باندی لکلی چا پا قلم لکلی چا پا کاغذ و پا سرمن لکلی یو خبر پا کے داوا چی ما دا رسول اللہ نا اوری دلی چی زما دا امت دعا با یو وقت دا سراشی آغا بنا قبلی گی حذیفہ وی رضی اللہ عنہ منگ تا پوسکو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا با کم وقت بھی دما دا امت زنانہ دا حیا سو کی سادر اغرزی نزما دا امت دعا بنا قبلی گی او بے اول زما امت کی بدا پیر او دا زیارت روجا ختم شی پیر روجا او دا زیارت روجا یعنی دا دشنبے روز او دا پانشنبے روز یعنی دا جمعرات روز او دا گل روز دا روجی با ختم شی او بلے دا خبر اکڑا زما دا امت نبا دا مشرانو قدر ختم شی سلورم خبر دا اکڑا زما دا امت مشران با دا کشرانو دا اعتراض لان دی راشی او بلا خبر ادا اکڑا چی زما دا امت حکمرانان با ظالمان شی او بلا خبر ادا اکڑا دا دو کون سردار چی زما امت با دا حرام و تلاش کی دا حلال و خیل بنا ساتی او بلا خبر ادا اکڑا زما امت با سیلین شروع کی پسکی پا عمارتونو کی چی زما کور دو چتا دے زما دا تربرو دری چتا دے زبا سلور چتا کور جوڑو میں نظمہ تغی وقت کی با دا امت نا دعا اثر ختم شی نو عزیزانو دا تقریر دا حذیفہ بن یمان نا سو خبر ذہن کے واچ ہوئی کورنو کی دا حیاء و دا سطر انتظام کو کئی انشاءاللہ کو کا نبا کو دا دید پارا آسان علاج دا دے آسان علاج اغدا دے چتا سو کورنو کی حلقے او لگوئی دا درود شریف ٹی وی باندے زمانگا استاد سے مالم لگی ٹیمم لگی پلو بچوتا او مخصوصاً کم از کم نیم گھنٹا بچی را غنڈوئی او دو قرآن شریف تلاوت جہرن کوئی نیم گھنٹا والے نہیں بے نیم گھنٹا نہیں شل منٹا دو قرآن شریف تلاوت دا جہرن کوئی چھ معشومانو تو خوب پدے حالات کے راشی او دو ایم معشومانو تا دو بزرگانو واقعات بائنوئی خو خامدہ انشاءاللہ کاللہ تا منظورو را روانی چھو میتا دیو ولی کامل دی او بزر واقعا بیانوم در تا انشاءاللہ چه آغا خزی مجبور کرده و چه منگل جامعه رو را بی آغا سودا کرده انشاءاللہ آغا خبر کرا روانی جمعی تا وقتو او ملک تادی و نکڑا نو انشاءاللہ واقعا بیانوم انشاءاللہ درو شریف وی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی انشاءاللہ اولانی خبر ادا دا زمونگا 15 ستمبر باندے را روان جمعرات انشاءاللہ یو بجا زنب دی مدرسہ کے دی امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت جلسہ دا پروس کالی دا جلسہ زمانگا دار لہدا کیوا انشاءاللہ سکل بدل توی دا دوارا زمان مدرسی دی کوشبو دا کوج زمانگا دی مجالسونا نور ایس غرض بنوی غرض بمداوی چمانگا اللہ راضی شی دا اللہ دا رضا کوشش پکار دے 5 منٹا دا اللہ دا دین خبر سڑے ووری او ار چه ته چه زید ما تسمرګری پرون راغلو وای مولوی زمنګ د پاره دعا غواړ جمعه جوړو چې الله پاک زمنګ امداد وکي ما ویل رونو د تو خبر نزان ساتي دا د مخسترګی نه دی دا د خلقو د عیبون نه راندې کوي او د سر د حقیقت سترګی کولاو کوي نو ان شاء الله به سره کمال تر رسیدي په چا باندې اعتراض مکوي د اعتراض په زید خلقو مینس کې جوړ راوستل پکار دی ټول ختم کوي نن زما امت بلو افریشانو د خپل اختلافاتونه پوز تراغله الله دې زمونږ د ټولو په منځ کې د اتفاق اتحاد د مینې او محبت فضا جوړ کړي زه هم بیمارم دعا را ته کوي چې الله پاک ماته صحت راکړي چې زه خپلم جلسه کې ځکه زما خپل بیماری می دا ټیم پټیم باندې تکلیف را تا زه په دې ثابت جمعه کې تقریبا په دې سورزو کې زه پرون راغله او مانځله 10 منټه بعد یو طبیعت می خراب شو واپس لاړه دلته جمعو شو زنیم راوتله کور کې لکه سکارو خدا غینه علاوه
زه دومره تکلیف راته چې ماته مشکلو نو الله دې ماتم صحت راکی چې زم پکې ما ان شاء الله نو داسې کوشش دا وکړي چې خدای پاک زمونږ استاد صدا ټیم قیمتي کې الہ العالمین خدای زمونږ او د استاد په منځ کې دا د محبت فضا خدای قائم او دائم او ساتي تکبر غرور نه مو ساتي الله کریمه د امت مې څخه پریشانې ختم کړي الله نن امت ډېر پریشان ده ډېر په تکلیف کې ده الله کا عرب دی کا عجم دی کا زمونږ سمر مسلمانان دی الله د ټولو مینس کې الله د محبت د مینې ضرور والی د یو بل سره د ځان قربانولو فضا الله جوړه کی مسلمانان د یو بل د شر نه محفوظ کی الله د مسلمانانو مینس کې اتفاق اتحاد راولی الله زمونږ بیانا چې سب اوری دنیا ګډ ګډ کې الله د ټولو خدای پدې د صحیح جون تیرول توفیق نصیب وګرځي د حذیفه رضی الله عنه صلور سو نصیحتنا اخری چې ما وکړل دا پدې موبایلونو کې ځان ته ورکی چې د حذیفه رضی الله عنه اخری د نبی علیہ السلام دراز خبرې ان شاء الله که زنانه حیا شروع کړه کامیاب به ان شاء الله که زمونږ دا خواہشات کنټرول شو کامیاب به ان شاء الله ها او که خواہشات خو نه کنټرولېږي ها خواہشات د بادشاہانو نه کنټرولېږي امریکای صدر دا غي زنه خنزیر دل تراغه ول د افغانستان په مغزا سره شریک کو یا د خو په قهر اخته شنو خو بس دی کنه څومره بلازم ک الله درکړي چنت الله څومره زما کور کړي او که غریب ته دی وجه دی خو طرف ته راتاو شو دام را ته را پرې دا نو سبه د دنیا خواہشات نه د کافرو پوره شو او د مسلمانانو خاصم نه پوره کیږي زمونږ استاد سه خواہشات به الت پوره کیږي ان شاء الله را روانه جمعه کې بیانوم دا دی چې دا به یو ولی کامل واقعا بیانو ان شاء الله تاسو به مرته حیران شئ الله دې تاسو زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب کی الله دې تاسو زمونږ پریشانی ختم کی الله دې د امت مسلمه مې اس کی اتفاق او اتحاد راولي دعا او کی مدرسې ته مونږه غټه اراده وکړه دې برا چت باندې ماربل لګاو لاندې چوکا لګاو چا چې څه قسمه اراده کړې ده دعا وغواړي الله دا اراده قبول کړي خدایا چا چې څه قسمه اراده وکړه خدای دا اراده قبول کړي خدای زمونږ د مدرسه غیر د چاندو را غونډول نه آباد کړي خدای مخکې سوچ می وړاندې مو یو غلطی شو الله خدای بیا متاسي چاندې را غونډول ته مو مجبور او الله خدای د دې مدرسې ضرورت ته د غیبونو برابر کړي چا چې دا پیسې ورکړې ما یو مرګری څه پیسو دا کړو به ولا ما کاغذ ولګل مال دا شي نه مواغستل خو بهر حال هغه و خاندل ول دا کاغذونه کرا لګي نو بیا ما ول دا بیا لوی امتحان دی یعنی دا پرچه بیا زما وګو تراغلا نو دا دعا وکړي چې الله پدی تعمیر کې زما پیسې ډمبه قبول کړي خدایا بس ته ډیر لوی الله خدای دا مخ کې قرض دي چې خرص خلاص کړه الله دام ته خدای خلاصول شي الله هی کریمه او دام ته پوره کول شي رب کریمه خدای زمونږه دی تعمیر دی مسجد نبی علیہ السلام کی زمونږ پیسې قبول کړي زمونږ د دوستانو قبول کړي الله هی کریمه زمونږه د حج او ملګرو او مونږ سره په حج کې انتهایی مینه کوله دی حج کې نه مخکینی حج کې ما سره عمره کړې و جړل ټوله عمره کې وې ما په دې سعودي کې ډېر وخت تیر کو خدا سي عمره مې ونه کړله چې کومه تاسو را وشو اول شي رجی سمنه مې کې دا غي کور کې بيماري دا دعا ورته وي زمونږ مریدم دې الله رب العالمین دې روح صحت نصیب کړي ولې زغه پیر نه مچ بل معاملې د غره باندې ونه کې پرونو سمرګري راغلو وې زتا سره بیعت کوم مال زه هغه پیر سم نه ما چې ځان ته نمبر وباندې مریدان نمونه لیکم زما غ پیرم بدی شي چې وې زمونږ دومره مریدان دي مریدان کم دي بس د خدای ستاسو د معرفت سودا ده او چې دا چاته وې چې الله الله دومره دومره وایا خدای دغه کلمه زمونږ زړه ته راخکا ته کې او خدای هغه د نوم نه هات پیران مو جوړ مکه الله خدای هغه کوټګر او جادوګر پیران مو جوړ مکه الله چې د خلق جوبونو تم ایشا نظر وی چې خدای دې بسره وړي یا الله زمونږه مونږه هغه پیران جوړ کم چې عبید الله احرار دې جوړ کړو خپل مو د ور کړې والا بادشاہان قرضارانو یو ځلې بادشاہ ته خزانه کې ارس ختم شو عبید الله احرار نه قرض غوښتو سور از عبادت عبید الله احرار په کور کې درو جماعت پیسې نوي خزي ورته خواندل بیړت باندې مالداري خرګشا کله بادشاہان له قرض ورکې او کله کور کې د رو جماعت درک نه لګي هغه ول د توکل مقصد هم دغه دی خدای ما عبد المتین د عبید الله احرار په لار بوزا هغه قناعت را نصیب کا الله هغه زړه را نصیب کا الله هغه مینه د رسول الله مبارک را نصیب کا الله سمره مرګرو دعا غانو درخواست کړي الله د ټولو دعا غانې قبول او منزوري کا زمونږ دا کار سر ته عافیت سره او رسوا خدایا که شګوي که سمت وي الله که چوکوي که دا ماربل دی الله تقریبا 7000 4000
700 فټ ماربل به ان شاء الله بل چت منګه راوړو زګه 2000 پراته دي نو الہ العالمین در اورو تنظیم موکا دا غستو تنظیم موکا د لګیدو تنظیم موکا د سیمټو مرتو کا استاد کور دی خدا د دې برکت منګم خیسته کا زمنګ دا دوستانم خیسته کا او خدا چاندو راغونډولو نو موسا تا د یو بل درته خدایا مور ولا الله دې خپل در کې د غختنی توفیق را نصیب کا او کم پیسې چې تا ته خوښې نه خدای دې جمعات په طرف مراوله الله پاکي سترا د نیکانو د مخلصینو د نبی علیہ السلام د عاشقانو پیسې په دې کې و لګوا الہ العالمین زمونږ د ټولو په آخر وخت کې په شوق سره دا کلمه نصیب دي لا الہ الا الله محمد رسول الله بیا و لا الہ الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم.